بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران لیدن کو ز کون کو خدای دیو کی چجور رو وسی استاسی دروختیا اوس کالے پہ ہلا دا بیا ہم ز استاسی پچو پڑھ کے حاضر یم دا یو ایل ایس ایم ٹول کی نہ سال وختام لو اس غرم تا ستا شی کم د دی لو اسن وان دی چی حق کی میوی تامن نشی د برکنا تولید وی یعنی مون د حق کیمیاوی تعاملونو په اړه خبرې کوو چې هغه په واسطه برېښنا تولیدی. یعنی کوم تعاملات چې برېښنا تولیدی هغه د اکسیدیشن ریډکشن په نام یادیږي. مخکې دې چیز د اکسیدیشن ریډکشن په اړه خبرې وکړم. موږ په تیر درس کې الکتروشیمی لوستلې وه چې الکتروشیمی متعارف کړې وه د هغه تعاملاتو څخه بحث کړي چې هغې د برېښنا جریان تولیدیږي. همدارنګه یعنی برېښنا تولیدیږي. همدارنګه موږ د عایق او هادي موادو په اړه خبرې کړې وې چې هادي مواد کوم دي او عایق مواد کوم دي. عایق مواد هغه مواد چې د برېښنا جریان یا د برېښنا بهیر نه تیروي، او هادي مواد هغه مواد دي چې د برېښنا بهیر تیروي. او بل بحث چې موږ درلوده هغه بحث د هغه مواد چې هغه لامل چې د برېښنا د جریان ځنډ او سرعت په اړه وه چې هغه کې د فلزاتو جنسیت وه. مونږ ویلي وو چې د فلزاتو جنسیت د برېښنا بهیر پورې ډېر اغیز لري. تر ټولو ښه فلز چې د برېښنا بهیر تیروي هغه نقره وه. همدارنګه د محلول غلزات هم د برېښنا بهیر پورې اغیز لري، هغه باندې تاثیر کوي. د فلز او رقیق محلول وه. کله چې محلول رقیق وي نو هلته د برېښنا بهیر ډېر ښه ترسره کیږي، یعنی جریان ډېر ښه تیریږي. که چیرې غلظت ډېر وي نو هلته بیا د برېښنا د بهیر خنډ سبب ګرځي. یعنی رقیق محلول کولی شي ډېر ښه الکترولیت وسي، او خلیز محلول ښه الکترولیت کیدلی نه شي. همدارنګه مونږ د اتمونو یعنی کوم اتمونه چې هسته کې ډېر پروتون ولري، کوم فلزات چې ډېر پروتون ولري، نو هغه د برېښنا جریان په صحیح ډول نه شي تیرولی. تیروي یې کم تیروي، او کله چې الکترونونه زیات وي د پروتونو یعنې کوم فلز چې پروتونونه کم وي هغه کولی شي د برېښنا بهیر ډېر په صحیح ډول خپل څخه تیر کړي. او بل چې مونږ کوم لامل ویلی وو هغه تودوخه وه، چې تودوخه کولی شي چې د که چیرې تودوخه زیاته وي د برېښنا بهیر ډېر ښه تیریږي، او که چیرې تودوخه کمه وي په محیط کې نو د برېښنا بهیر ډېر کم تیریږي. نو اوس راځو هغه کیمیاوي تعاملونه چې برېښنا تولیدوي. تاسې پوهیږئ چې کله د برېښنا خبره کیږي نو الکتروشیمی بحث دی، او الکتروشیمی کوم تعاملات چې په هغه کې برېښنا تولیدوي هغه ریډوکس تعاملات دي. ریډوکس کوم تعاملات دي؟ یعنی اکسیدیشن ریډکشن، اکسیدیشن او ریډکشن، یعنی تهمز ارجا. د دغه د ده درې د ده دوه حرفه او د ده درې حرفه اخیستل شوي ریډوکس تعاملات، یعنی ریډکشن اکسیدیشن ریډکشن تعاملونه چې د ریډوکس تعاملاتو په نامه یادیږي. نو راځو موږ لومړی باید تهمز وپېژنو، ارجا وپېژنو. کوم مواد د ارجا باعث ګرځي، کوم مواد د تعامل سبب ګرځي، نو هغه هم وپوهیږو. دا به ډېر کې تهمز یا اکسیدیشن د دې تعریف دپاره څو تعریف راغلي وو.
لمړی دا و چې د اکسیجن نصبول، د اکسیجن نصب په یوه مرکب کې د تهمز یا اکسیدیشن څخه عبارت ده، بل د هایدروجن لرې کول. د هایدروجن لرې کول، د اکسیجن نصبول یو تعریف دا و د تهمز لپاره، کله چې په یو مرکب کې اکسیجن نصب شي هغه تهمز دی. بل تعریف دا و چې کله چې د یو مرکب څخه هایدروجن لرې شي هغه تهمز دی. بل تعریف موږ ویلی شو چې د چارج لوړیدل، د چارج لوړیدل هم د تهمز په نامه دی. همدارنګه د اکسیجن د الکترون له لاسه ورکول، یعنی موږ څلور تعریفه د تهمز لپاره لرو. دغه دوه لومړني تعریفونه چې دي دا پخوانی یا قدیمی تعریفونه دي، او کله چې موږ الکتروشیمی وایو نو الکتروشیمی کې دغه دوه لاندینی تعریفونه باید موږ زده وي. تهمز یا اکسیدیشن، کله چې په تعامل کې د یو عنصر چارج لوړیږي، چارج لوړیدل د اکسیدیشن یا د تهمز عملیه ده، او یا کوم اتوم چې الکترون له لاسه ورکوي نو دغه چارج خامخا زیاتیږي، مثبت چارج زیاتیږي، نو هغه ته هم موږ ویلی شو اکسیدیشن. او چیرې موږ ارجاع تعریفو، ارجاع یا ریدکشن غړو تشریح کړو، دا هم موږ څلور تعریفه ورته لرو. لومړی تعریف یې دا دی چې د هایدروجن نصبول، د هایدروجن نصب کول یو تعریف. دویم تعریف دا دی چې د اکسیجن، د اکسیجن لرې کول. دریم تعریف دا دی چې د چارج ټیټیدل. د چارج ټیټیدل سلوران تعریف دا دی چې د الکترونو اخیستل، د الکترون اخیستل. کله چې یو تعامل ترسره کیږي نو دې کې یو عنصر الکترون د لاسه ورکوي چې اکسیدیشن کیږي، او بل عنصر چې الکترون اخلي هغه ریدکشن یا ارجاع کیږي. یعنی موږ هر یو ته څلور تعریفه لرو. دغه دوه لومړني تعریفونه چې دي پخواني تعریفونه دي، موږ په اتم ټولګي کې هم تشریح کړي دي. موږ د الکتروشیمي بخش کې دغه دوه تعریفه باید زده ولرو. کله چې د یو تعامل کې د یو عنصر چارج یا اکسیدیشن نمبر ټیټیږي هغه ته ریدکشن عملیه وایي، او یا کله چې الکترون اخلي هغې عملیې ته هم موږ ویلی شو چې ریدکشن عملیه ترسره شو. که چیرې دغه د اکسیجن او ریدکشن عملیه موږ کاروو، دا په یاد ولرئ چې دغه عملیه، یعنی د اکسیدیشن او ریدکشن عملیه، همزمان په یوه وخت کې ترسره کیږي. یعنی کله چې یو کیمیاوي تعامل موږ په نظر کې نیسو، په هغې کې دواړه عملیې، اکسیدیشن او ریدکشن، په یوه وخت کې ترسره کیږي. غواړم مثالونه تاسو ته ولیکم. که چیرې موږ کلسیم فلز د کلورین سره تعامل ورکو نو په نتیجه کې کلسیم کلوراید لاسته راځي، په دې تاسو ښه پوهیږئ. که چیرې موږ د دوی دغه چارجونه په نظر کې ونیسو، کله چې چارجونه په نظر کې ونیسو نو تاسو پوهیږئ چې هر اتوم په عادي حالت کې د چارج له مخې خنثی وي. یعنی کلسیم دلته صفر دی، کلورین هم صفر دی، په دې دواړه پروسه تعامل نه دی کړی، په عادي حالت کې دي، آیون نه دي، اتم دی، دا اتم دی، دا دوه اتمه یعنی مالیکول دی. د دوی پروسه هغه کوم اکسیدیشن ریډکشن عملیه پروسه ترسره شوې نه ده، نو په عادي حالت کې دي، نو د عادي حالت کې د دوی چارج صفر دی. کله چې دغه مرکب جوړوي تاسو پوهیږئ چې
کلسیم دو الکترون د لاسه ورکوي نو مثبت دوه اکسیدیشن نمبر ځان ته ورکوي او کلورین منفی یو اکسیدیشن نمبر ځان ته ورکوي. تاسو پوهیږئ چې کلسیم د صفر څخه مثبت دوه ته چارج پورته شه، کلسیم د مثبت دوه شو چارج دی. تاسو پوهیږئ د چارج لوړیدل اکسیدیشن یا تحمس. او کلورین تاسو ګورئ چې د صفر څخه منفی یو ده، یعنی چارج کم شوی ده. کله چې چارج کم شي نو هلته د ریدکشن عملیه ترسره کیږي. کلسیم دوه الکترونه د لاسه ورکړي، یعنی دوه الکترونه منفی دوه الکترونه شوي، نو دغه عملیه څه شی ده؟ اکسیدیشن ده، اکسیدیشن عملیه. او کلورین دوه الکترونه اخیستي، دغه عملیه ریدکشن ده. دغه کلسیم د ارجاع لامل دی، کلسیم د ارجاع لامل دی یا د ریدکشن لامل دی. او کلورین، کلورین بیا د اکسیدیشن لامل دی. خپله ارجاع شوی خو کلسیم یې څه کړی؟ اکسیدیشن کړی، یعنی د اکسیدیشن لامل کلورین دی او د کلسیم لامل د ارجاع لامل دی، ځکه خپله اکسیدیشن شوی دوه الکترونه د لاسه ورکړي، د صفر څخه مثبت دوه ته چارج پورته شوی دی. کله چې خپله اکسیدیشن شوی نو د ارجاع باعث هم شوی، یعنی کلورین بیا د صفر څخه منفی یو ته لاړ دی، خپله ریدکشن شوی، یعنی چارج د صفر څخه کم شوی، منفی یو شوی او د اکسیدیشن لامل ګرځي. د کوم عنصر د اکسیدیشن لامل؟ د کلسیم. کلسیم د کوم عنصر د ارجاع لامل شوی دی؟ د کلورین. تاسو ګورئ چې اکسیدیشن او ریدکشن عملیه په یو وخت کې ترسره شوي، یو عنصر الکترون له لاسه ورکړی، بل عنصر الکترون اخیستی دی. دغه عملیه د ریدوکس تعاملاتو په نامه یادیږي، ریدوکس یا اکسیدیشن ریدکشن. مونږ په دې درس کې د ریدوکس عملیه په اړه خبرې وکړې. لومړی هغه مواد چې الکترون د برېښنا یا هغه تعاملونه چې برېښنا تولیدوي، کله چې الکترون انتقالیږي یو عنصر نه بل عنصر ته، هغه عملیه د څه شي ده؟ د ریدوکس، یعنی هغه تعامل چې برېښنا تولیدوي. کله چې الکترون حرکت کوي، د الکترون حرکت د برېښنا جریان جوړیږي. برېښنا خپله څه شی ده؟ تاسو پوهیږئ د الکترونونو حرکت دی. کله چې وصل شي چراغ روښانه کیږي، کله چې قطع شي دغه د الکترونو حرکت بیا د برېښنا جریان هم قطع کیږي. نو مونږ تحمس او ارجاع باندې خبرې وکړې. تحمس یا اکسیدیشن کله چې مونږ په یو مرکب کې یا په یو اتوم باندې اکسیجن نصبوو، هم ویلی شو چې د اکسیدیشن عملیه ترسره شوه. کله چې مونږ هایدروجن لرې کوو، هم ویلی شو چې د اکسیدیشن عملیه یا د تحمس عملیه ترسره شوه. همدارنګه که چیرې د یو اتوم چارج لوړیږي، اکسیدیشن نمبر یې لوړیږي، هم اکسیدیشن ویلی شو. او کله چې الکترون د لاسه ورکوي، هغه ته هم مونږ اکسیدیشن ویلی شو. همدارنګه د هایدروجن نصبول د اکسیجن لرې کولو ته هم مونږ د ارجاع عملیه ریدکشن ویلی شو. همدارنګه کله چې الکترون اخلي هم د ارجاع عملیه ترسره کیږي. همدارنګه کله چې چارج ټیټیږي هم د ریدکشن عملیه ترسره کیږي. مونږ د اکسیدیشن او ریدکشن عملیه مونږ په دغه تعامل کې تاسو ته وښودله چې کلسیم مو د کلورین سره تعامل ورکړ، کلسیم کلوراید لاسته راغی. تاسو پوهیږئ چې کلسیم او کلورین په عادي حالت کې چارج نه لري، صفر دی چارج. او کله چې تعامل ترسره کړي، دغه مالګه جوړه کړي، مثبت دوه د اکسیدیشن نمبر د کلسیم دی او منفی یو د کلورین اکسیدیشن نمبر دی.
دلته کلسیم دوه الکترونه د لاس اور کوي چې د اکسیدیشن عملیه تر سره کیږي دلته یعنی چارج د صفر څخه دوه وته ځي یعنی چارج وړيږي د اکسیدیشن عملیه تر سره کیږي او د ارجاع عمل ګرځي د څه شي د ارجاع عمل ګرځي د کلورین کلورین تاسو پیږي صفر دی صفر نه منفي او تلار دی یعنی چارج ټیټ شوی چارج ټیټ شوی دغه عملیه ته موږ څه وایو ارجاع یا ریډکشن عملیه وایو او کلورین د دوه الکترونونو په اخیستلو سره د ریډکشن عملیه ترسره کوي او د کلسیم د اکسیدیشن لامل ګرځي دغه تعامل ته موږ ریډوکس تعاملونه وایو نو ستاسو د ښه پوهیدلو لپاره کورنۍ دنده درکوم کله چې موږ یو عنصر د مګنیزیم که چیرې د اکسیجن سره تعامل وکړي نو مګنیزیم اکساید جوړیږي په دغه تعامل کې اکسیدیشن ریډکشن همدارنګه د ارجاع عمل او د اکسیدیشن عمل ګوت کوي مګنیزیم د اکسیجن سره تعامل کوي مګنیزیم اکساید جوړوي تاسو نمبر اکسیدیشن نمبر ورته تعین کوي او ګوري چې کوم یو الکترون ورکوي کوم یو الکترون اخلي د دغه معادلې په څیر دلته هم د اکسیدیشن او ریډکشن تعامل ترسره کوي وښایي چې کوم عنصر اکسیدیشن کیږي کوم عنصر ریډکشن کیږي کوم یو د ارجاع عمل دی او کوم یو د تحمض لامل دی خپل کتابچو کې یادداشت کوي تر بیا مو په الله سپارم د خدای په امان.